سلامونه خوږو لیدونکو، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د افغانستان سیمې او نړۍ تازه او مهمو خبرونو ته لمینې یوټیوب چینل څخه. ارګ د طالبانو د مذاکراتي ټیم د غړو وروستۍ خبرې د سولې روحي خلاف بللې دي. د ولسمشر ویان صدیق صدیقي ویلي، د طالبانو دا خبرې چې غواړي د افغان ځواکونو مسؤلیت پر غاړه واخلي، د سولې روحي خلاف دي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی د عبدالله عبدالله سره کتنه کې د بین الافغاني مذاکراتو له پیل څخه خوښي څرګنده کړې ده. کرزی د دغو مذاکراتو په افتتاحي مراسمو کې د ډاکټر عبدالله د ګډون او هر اړخیزې وینا ستاینه کړې. د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي، هیواد یې د افغانستان د دولت او طالبانو ترمنځ د خبرو د پیلېدو ملاتړ کوي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت لخوا په خبرې شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې دواړو لورو د سولې د خبرو او د یو سمدستي اوربند د ټینګېدو لپاره د سیمې او نړۍ د اجماع پر اهمیت او هم په دې پروسه کې د ګاونډیو او د سیمې د هیوادونو د رول په اړه خبرې وکړې. ولسي جرګې په خپله نننۍ غونډه کې د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د مذاکراتو پر مهال د اوربند غوښتنه کړې ده. د یادې جرګې رئیس میر رحمان رحماني په هیواد کې د تلفاتو پر ډیرېدو اندېښنه څرګنده کړې او له ښکېلو لورو یې غوښتنه کړې ده چې باید ژر تر ژره اوربند اعلان کړي. له ولسمشرۍ ماڼۍ څخه په خپرې شوې خبرپاڼه کې ویل شوي، ولسمشر او لومړي مرستیال امرالله صالح د کرکټ ملي ټیم له غړو او شپږیزې کرکټ لیګ اووم پړاو سیالیو له لوبغاړو سره په کتنه کې ویلي، لوبغاړي باید د افغانستان په یووالي کې مهم رول ولوبوي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی له ډیوا سره تازه مرکه کې ویلي چې د جمهوریت څخه دفاع یوازې په جمهوریت ویلو نه کیږي. نوموړی وایي، واکمن باید د جمهوریت څخه دفاع د اساسي قانون مطابق لومړی پر خپل ځان عملي کړي. د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوي مشر معصوم ستانکزی وایي، سیاسي مشارکت چې بېلابېل اړخونه لري ښایي ستونزمن بحث وي، خو د هیواد راتلونکي لپاره مهم دی او پکار ده چې د عملي کېدې لپاره په یوه کړنلاره خبرې او مشورې وشي. د ننګرهار ولایت ګمرک رئیس نصرالله صاحبزاده وایي چې په تیرو اتو ورځو کې یې 615 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي او د دولت خزانې ته یې سپارلي دي. د پاکستان پارلمان چې اکثریت پکې د تحریک انصاف ګوند یا د پاکستانی پوځ خواخوږي غړي شتون پکې لري، اوس تازه یوه داسې قانوني مسوده وړاندې کړې چې له مخې هغه څوک جرمانه کیږي د پاکستان پر پوځ نیوکې کوي او یا په دغه ملنډې وهل قانوني جرم بلل شوی دی. د آسیا پراختیایي بانک وایي چې د افغانستان اقتصادي وضعیت مخ پر زوړ دی. د دغه بانک په کلني راپور کې ویل شوي چې د کرونا د خپرېدو او نورو امنیتي ستونزو له امله په افغانستان کې اقتصادي وده مخ پر زوړ ده او ښایي د تیر کال په پرتله یې اقتصادي وده منفي 15 وي. ایران وایي، هر ورځ د اسلام قلا بندر له لارې افغانستان ته په زرګونه ټنه سوداګریز توکي صادروي. د ایران حکومت ویلي وروسته له دې چې په بندري سیمو کې ستونزې کم او امکانات ډیر شول، د ایران او افغانستان ترمنځ سوداګري هم مخ پر وده ده. د افغان سولې لپاره د امریکا خاص استازی زلمی خلیلزاد له اسلام آباد څخه نوې ډیلي ته رسېدلی او هلته یې د افغان سولې په تړاو د هند بهرنیو چارو له وزیر سره بحث او خبرې کړي دي. وروسته تر هغې چې سعودي اسرائیل سره د خپلو اړیکو عادي کېدو مسله له فلسطین سره د یاد هیواد په اړیکو پورې تړلې وبلله، د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي، ژر به سعودي عربستان هم اسرائیل سره خپلې اړیکې عادي کړي. د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یونما په افغانستان کې خپل ماموریت یو کال نور هم غځولی دی. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازولۍ ویلي چې یونبا به په افغانستان کې یو کال نور هم خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت وایي، فراه ولایت کې په 8502 هکتاره ځمکه د انارو باغونه جوړ شوي چې سږکال به 150 ټنه حاصلات ورکړي. د یاد ولایت انارو ډیری باغونه په پشترود، خاک سفید، اناردره او بالا بلوک ولسوالیو کې دي. قدرمنو لیدونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو په پاک خدای سپارم. د الله پامان.